خپل ښایسته ناخبره ته خو ته یې د مړو سترګو دلبره ته خو ته یې ستا صفت ته هر سړی ګوته په خوله دی ستا ښایست ته هر سړی ګوته په خوله دی خدای دې مه کړه د نظره ته خو ته یې په دې شعرونو باندې راغواړه تاسو دروند استقبال شي ضمیر خان ضمیر چې دې که شاعري غواړې یاریو که خبر بشې دی که شاعري غواړې یاریو که خبر بشې دی که زړه دې چې مسافري وکړه خبر بشې دی سهار په 10 بجې راپاڅې ته دې څه خبرې سعودي دوبۍ کې مزدوري وکړه خبر بشې دی سهار په 10 بجې راپاڅې ته دې څه خبرې سعودي دوبۍ کې مزدوري وکړه خبر بشې دی ښکلیا خرچه چې درته کمه شي زر ځان خفه کې په خپلو لاسو خودیاري وکړه خبر بشې دی ښکلیا خرچه چې درته کمه شي زر ځان خفه کې په خپلو لاسو خودیاري وکړه خبر بشې دی او که پښتانه وچني نو خیر دی د تپوس یې څوک دی زه ته خو ډس په پنجابي وکړه خبر بشې دی د پښتانه وچني نو خیر دی د تپوس یې څوک دی زه ته خو ډس په پنجابي وکړه خبر بشې دی او هغې ویل ضمیره خلک په دې وپېژني چېرته به ما خو شاعري وکړه خبر بشې دی بسم الله الرحمن الرحیم ډېر قدردان مشرانو کشرانو ماشومانو زمونږ همزورو شاعرانو بایګانو ټولو ته السلام علیکم د وزیرستان او د ټانک په خاوره باندې تقریبا چې دا زمونږ دویم ځل دی خدای حضرت بیټني صاحب ته ما یوه خبره کړې وه په هغه بل پروګرام کې چې ستا د سترګو اشاره وي که د چړو په څوکو تک وي را به شمه نو مهرباني چې څنګه شګې نه شمارلی کېږي داسې ستاسو د خلکو د پښتنو مینه نه شمارلی کېږي چې روماني شعرونه دي شاعرانو رومانه به څه اجازت وغوښتې خو زه به د ټولو شاعرانو نه اجازت غواړم چې اجازت دی چې خبت قسمت یم شک میں پخپل ځان پیدا شي خبت قسمت یم شک میں پخپل ځان پیدا شي چې زه یار کم بیا شپږ سوه یاران پیدا شي بد قسمت یم شک میں پخپل ځان پیدا شي چې زه یار کم بیا شپږ سوه یاران پیدا شي یار په دې دور کې غزل لیکل بیخي کوپر دی چې زه یې ووایم بیا وروسته شاعران پیدا شي یار په دې دور کې غزل لیکل بیخي کوپر دی چې زه یې ووایم بیا وروسته شاعران پیدا شي مړه کشمیر ازادول څه دومره ګران خو نه دي چې 313 زاړه مسلمانان پیدا شي مړه کشمیر ازادول څه دومره ګران خو نه دي چې 313 زاړه مسلمانان پیدا شي او چې غم مې په سازونو باندې ختم کو غم مې په سازونو باندې ختم کو ژوند مې په غمونو باندې ختم کو ای بېدرده یاره ستا نومونه دي لاس مې په بلیډونو باندې ختم کو ای بېدرده یاره ستا نومونه دي لاس مې په بلیډونو باندې ختم کو یو شعر دی پکې حضرت بیټني صاحب ته ډالۍ وي چې زه رقیبه اوس دې مبارک شخه یار مې په چپلو باندې ختم کو رقیبه اوس دې مبارک شخه یار مې په چپلو باندې ختم کو خپلو کې ما او رقیب دواړه دشمنان ساتي اوس ته خبر شوم چې زمونږ په خرچو ځان ساتي خپلو کې ما او رقیب دواړه دشمنان ساتي اوس ته خبر شوم چې زما په خرچو ځان ساتي مونږ په هغه باندې مین هغه په بل مین دي پیسې زما دي او هغه په خپل یاران ساتي زما د مینې نه توبه ده بس ته نه یې کومه له دنیا خلک ته په جیب کې تصویران ساتي دا خو مې ستا له تکبر ستنې راښکته کړلې ضمیر د ځان سره خواږه خواږه یاران ساتي غزل دی چې یو مسافر زی هر ارمان په پېښور کې پرېږدي ټول د کور خلک په خفګان په پېښور کې پرېږدي او که نهر نه وي ستا د ګاډي شیشې نه پاکوي کاکا که نهر نه وي ستا د ګاډي شیشې نه پاکوي څوک مزدورۍ له ماشومان په پېښور کې پرېږدي که نهر نه وي ستا له ګاډي شیشې نه پاکوي څوک مزدورۍ له ماشومان په پېښور کې پرېږدي زه خو سواتیانو ته حیران شمه قسم په خدای
چې دلته راشي چې خپل ځان په پېښور کې پرېږدي. زه خو سواتیانو ته حیران شم، قسم په خدای چې دلته راشي چې خپل ځان په پېښور کې پرېږدي. چا خوش نصیبو د یورپ په خاوره ولګول، څوک بدقسمته خپل جانان په پېښور کې پرېږدي. او خدای یې ماف کړي، خو ضمیر په ښایست بل شان مړ دی چې ښکلي وویني ایمان په پېښور کې پرېږدي. مهرباني چې محبت دی، شاعري ده، نور څه نشته. زړه کې دقه بیماري ده، نور څه نشته. محبت دی، شاعري ده، نور څه نشته. زړه کې دقه بیماري ده، نور څه نشته. هغې وویل خانه کار روزګار دی څه دی؟ ما ویل ستا سره یاري ده، نور څه نشته. بستا مهرباني بسته واخله بچې، زه سکول ته لاړ شه، زما برخه مزدوري ده، نور څه نشته. زه د قام د واکدارانو نه یېرېږم، د ضمیر خریداري ده، نور څه نشته. زه د قام د واکدارانو نه یېرېږم، د ضمیر خریداري ده، نور څه نشته. چا د هغې نه تپوس وکړو، ویلې وایه ویل ضمیر سره یاري ده، نور څه نشته. چې خوب مې لیدلی په خوبونو پسې اور بلېدو، زما په ټولو ارمانونو پسې اور بلېدو. ملا صاحبه چې د دغه خوب تعبیر به څه و؟ ملا صاحبه چې د دغه خوب تعبیر به څه و؟ تنې پرتې وې په سرونو پسې اور بلېدو. ستاسو په ښار خو یې لوګی قدرې درغلی نه دی، یو پښتونخوا و په کلونو پسې اور بلېدو. ستاسو په ښار خو یې لوګي قدرې درغلی نه دی، یو پښتونخوا و په کلونو پسې اور بلېدو. د پښتنو د باغ مالیار به باغ له څنګه راشي، په پېښور کې په ګلونو پسې اور بلېدو. د پښتنو د باغ مالیار به باغ له څنګه راشي، په پېښور کې په ګلونو پسې اور بلېدو. چې سپین رښتیا مې ورته وویل، نو انجام یې دا شو، ځکه مې نن په تصویرونو پسې اور بلېدو. ضمیره څنګه یې لیونۍ نه کړې، عمر یې نه کړې چې ته ولاړ وې او په شعرونو پسې اور بلېدو. سرټیټی چاته هم نشي، سرټیټی چاته نشي تر قیامته بیټنیا. د ټولو بیټنیانو تر شا ډالۍ او حضرت بهترین ډالۍ چې سرکوزې چاته نشي تر قیامته بیټنیا. دعا درله، دعا د خدایه غواړم حضرته بیټنیا. سرکوزې چاته نشي تر قیامته بیټنیا، دعا له خدایه غواړم حضرته بیټنیا. او تا مینه کړې، تا دلته کې ژوند کړی دی ګرانه، ساده به ځان د هر یو شرارته بیټنیا. غزل دی چې رالی وجلی دی ارمان په کمو سترګو راځي، رالی وجلی دی ارمان په کمو سترګو راځي، د زړګي کور ته مې جانان په کمو سترګو راځي. ما ته یې ویل چې ستا یې ورور وجلی مه یې بخا، په دې جرګه کې هغه خان په کمو سترګو راځي. زما سینه کې د قرآن جذبه ایمان ساتمه، زما سینې ته به شیطان په کمو سترګو راځي.